سلامونه مې قبول کې مرګرو، امید دی چې رو جوړ او خوشاله به او د جون په مزو کې به مرګرو. مون مې کو روه تم ما دې راشه نن چکرو سوچونو فکرونو د غمونو نه سن جوړي دا غمونو ډکه دنیا ده. مې راشه نو دې خوا روه تم دې او سایډ ته ډېره ښایسته هوا لګېده، ډېر ښایسته مازیګری دی نن. یقین وکړئ ملګری، نن ما ته ډېر مزه راکړه دی مازیګری، ښایسته مازیګری دی. نو د لایف نه انجوای اخیستل پکار دي، آتش غمونه هم نه کېږي. دا د غمونو ډکه دنیا ده او چې څه وي هغه به اسې وي، موږ ته به رارسي زموږ نصیبونه. سوچونو نه څه نه جوړېږي، موږ خپل هم په سوچونو فکرونو کې ډېر زیات ګیر یو. او بس نن راته زړه وویل راشه بار لګوزه سوچونو د فکرونو د دنیا نه لګوزه خوا. نو راووتم، نو لږه شان انجوای مې وکړه، ډېره مزه یې وکړه. تاسو هم لایف انجوای کړئ. والسلام.